ورسته تو سره بیا زغ پلی سو په ان شاء الله بهر صورت نورو پروگرام درته شریکای د توس وخت کې مدی دی دا ونه ځای کوي سړه هډر جوړ دی او سړه د سره ور کیږي د اتان سره ور کیږي مو خپل غو ته چار نه کو جګټینا مې دوا وغستې دي خو کوشش وکړي چې پروگرام شری شي نو بادشاه وزیر هم راغلی دی دغه مننه نور مشروم سپین ژیری مدای نمینا نه دی یو دا خو زه فخر کوي اړه چې دای مخ مخ رو دانوستي زه د وطن سندره او دای د پرو سپیشل سندره د میش د وزیرستان فوک زندنه سندره خو هر سنه مخه یو غزل تو ټول ته ډلې کوو د وطن په حواله د خوره په حواله غن آباد بیا مخکې پروگرام بیا یې स्पेशल द मशरूम द डायरेक्ट द रयू गजल आगे नवादानी संदरी او بلدا دی موبایل ولدا سپیشل خاص دغه دینن لیډ ریکارډینګ ډیر صفاری ریکارډینګ وی هغه د ساوند نه هو ډایرکټ کمپیوټر باندې ریکارډینګ شي او دلته کیمرا موبایل ډول خاص چې ویډیو کې دکو خو چې مانستر اوسې هغه د کښنی مهرباني Sazwanan mushal akhda sawashwa
کفر زما تمرک فتوی ور کوي زما کفر زما تمرک فتوی ور کوي سو قبیل ما دی کزیان مشول اخدا سو اشوا Thank you.
تاریخ پروت دی د سیالانو ډله